قسمت میں صاف مینا کے منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا قسمت میں صاف مینا کے منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا اللہ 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 الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باب صدقۃ الفطر الحديث الثاني والسبعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال فرض النبي صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاع من تمر أو صاع من شعير قال فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير وفي لفظ أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة خواخیم چې د عمدت الاحکام د حدیث د کتاب څخه دی او حدیث په وړاندې کولو حاضر یم. الله جل جلاله دې د حق د بیان کولو توفیق مونږ ته نصیب کړي او بیا د عمل کولو توفیق دې الله ټول مسلمانانو ته راکړي. باب دې په بیان د صدقۃ الفطر یعنی سرسایه کې نسبت د صدقۃ الفطر د صدقې د فطر ته نسبت د مسبب د سبب ته د دې صدقه چې دا مسبب دے او فطر سبب دے معنا دا دا حق صدقہ چی درو جی دا ختم دلو دا وجنا شکرن پا انسان مسلمان لازمی گی دا حقیف بارکی علماء اجماع کردی دا چی صدقۃ الفطر یا سرسایا درو جی پا آخر کی یو ورز یا دو ورز مخ کی دا پا ہر مسلمان باندے لازمی دا چی ډیر ډیر زیات فوائد و حکمتون دی څه هغه دي چې مونږ په هغې باندې پوهیږو او څه داسې رازونه دي چې هغه الله ته معلوم دي خو الله جل جلاله په شریعت مطهره کې صدقۃ الفطر لازمه کړې ده. یو د فوائدو نه د دې صدقې چې دا به روژهدار مسلمان د روژې په آخرنۍ ورځ یا د اختر نه یوه ورځ یا دوه ورځې مخکې ادا کوي د الله جل جلاله د احسانونو چې د رمضان میاشت په عافیت سره فرحمت سره تیر شول د دې احسان شکر ادا کول دي په مالی عبادت سره مسلمان ته همیشه دا پکار ده چې د الله په دې نعمتونو باندې شکر ادا کړي. روژه د الله جل جلاله هغه بندگی ده چې د مخکنو ګناهونو د فاره مکفره ده د مخکنو ګناهونو چې د کال کې شوي دي د غیر جون کی او د انسان د صفائی او د انسان د شرافت او د تعظیم او د تزکیې د فار الله جل جلاله روژه په دې فرض کړې ده تر څو د مسلمان ګناهونه خطاګانې همدلته ور معاف شي او آخرت ته صفا لاړ شي ځکه د جنت د پاره داخلېدل په غیر د صفایي نه کیږي. قد افلح من تزکا کامیاب دی هغه څوک چې هغه ځان صفا کړ ګناه ورته معاف شوله او ګناه یې ختم شوله د جنتونو ویزا او د جنت ټیکټ او په خلاص من عمل نامه انسان ته حل ملاویږي چې د ګناهونو نه درگذر وشي. دا هغه چانسونه دي چې الله جل جلاله موږ ته په خپل ژوند کې راکړي دي. دا اوداسنه واخله تر یو معمولی خېګړې چې د لارې نه یو ضروري شی سره لري کوي په دې ټولو باندې د مسلمان درجات اوچتیږي او ګناهونه معاف کیږي. لکه دا مسلې په حدیثو کې ډېرې واضح دي څه ګناهونه په روژو سره معاف کیږي څه ګناهونه د عرفې د روژې په نیولو سره معاف کیږي څه ګناهونه داسې دي چې د محرم د عاشورې په نهمه او لسمه یا لسمه یولسمه په دې باندې معاف کیږي څه ګناهونه داسې دي چې هغه د جمعې د ورځې په لمانځه باندې معاف کیږي څه ګناهونه داسې دي چې هغه په صدقاتو باندې معاف کیږي. صدقه او روژه صبر او صدقه دا دوانه هغه شیان دي هغه صفات دي چې په دې باندې انسان د جهنم نه نجات پیدا کوي او په پل صراط باندې تیرېدو سبب ګرځي. الصدقه والصبر على المصائب
والصبر على الطاعات والصبر عن المعاصي چې دا د صبر درې ډولونه دي او شکلونه دي. سره له دې نه چې دا انسان دپاره یو معنوي ارزښت لري، همدغه شان ته د انسان دپاره ظاهري یا مادي ارزښت هم لري. صدقۃ الفطر ځکه مخې ته اختر را روان دی، په دې کې مالداران د خپلو بچو دپاره سامانونه اخلي، کالي اخلي، جامې اخلي، د خوراک توکي رانیسي، لباسونه کوي او غریبانان په مغه خپل شکل باندې ګرځي. نو هر کله چې صدقۃ الفطر مالداران را واخلي یا هغه څوک چې د هغوی طاقت پرې ورسیږي دوی صدقۃ الفطر را واخلي، غریبانانو ته ورکړي، نو هغوی به هم خپل مشکلات په دې باندې برابر کړي. ځان ته به کالي وکړي، په شکور کې به ډوډۍ پیدا شي، ځان ته به یو چرګ یو کیلو غوښه واخلي، د اختر په خوشحالۍ کې به د مسلمانانو ورونو سره شریک پاتې شي. دا مواسات بین الفقراء والاغنیاء، د اغنیاء او د فقراء ترمنځ په دې کې د ورورګلوۍ یو تړون، د صلې رحمۍ ثبوت او د خواخوږۍ یو ستر سبب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: اتقوا النار ولو بشق تمره، جهنم د اور نه ځان بچ کئ، ولو که د خرما په یو طرف باندې هم وي. معنا دا ده که د خرما یوه دانه در سره وه، نو دغه نیم طرف یې صدقه کا، په دغه صدقه باندې م ته الله جل جلاله د جهنم نه خلاصوي. صدقات مالیه په دې باندې ډېر تمرکز راغلی دی قرآن کریم کې. په انفاق فی سبیل الله، په زکاتونو ورکول او سرسایه او مؤمنانو ته قرض ورکول، په دوی باندې مصرفونه کول، د غلامانو آزادول، دا ټول هغه کارونه دي چې الله جل جلاله د امت مسلمانه غواړي او د دوی مادي او معنوي فائدې پکې نغښتې دي. په دې رابطه باندې به ان شاء الله تعالی یو څه خاص مسائل دي، هغه به ان شاء الله په بل درس کې وړاندې کو. خو نن موږ د دې حدیثونو ژباړه کو، او چې کومې مسئلې دي علما کرام او محدثینو هغوی ته اشاره کړې ده، په هغې باندې ان شاء الله سلک شانتې د الله فعون او د الله په مدد باندې د هغې نه لږ بحث کوو. راځو د حدیث ژباړې ته. الحدیث الثانی والسبعون بعد المئه، یو سل دوه اویایم حدیث. عن عبد الله بن عمر رضی الله عنهما، د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی، قال چې دا فرمای: فرض النبی صلی الله علیه وسلم صدقۃ الفطر، فرض کړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صدقۃ الفطر او سرسایا. او قال: رمضان یا شک دراوی دی دسی ویل چې صدقۃ رمضان، د رمضان د روجې صدقې فرض کړی ده، علی الذکر والانثى، فنارینه او زنانه، والحر والمملوك، فأزاد بانده وغلام، صاع من تمر يو صاع يوفي مانا من تمر دقجرو دخرماو، أو صاع من شعير يا يو صاع في مانا من شعير دوربشو. قال عبد الله بن عمر سيبوي: فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير، خلقو برابر كده دق يو صاع سرا چكم دخرماو دوربشو وركوو. مراد دخلقنا صحابة الكرام دي نصف صاع من بر، نم صاع من بر د غنمو، على الصغير والكبير، چې دا د ماشومنا او د لوینه ورکول کیږي. وفي لفظ او في روايات کې دا سره غلي دي: ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه، چې دا سر سیابه ادا کیږي مخکې د وتلو د خلکو نه، الى الصلاه، مانزه د اختر، د اختر د مانزه مخکې مخکې به ادا کیږي. حدیث کې عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنهما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ارشاد او هغه فرمان موږ ته رارسوي چې کومې د امت دپاره د سرسایې په باره کې صادر کړی و، هغه دا و چې محمد رسول الله فرض کړی د سرسایه، یا صدقۃ الفطر لفظ وویله، او یا یې لفظ د صدقۃ رمضان وویله، چې دا په مال باندې نه ده، دا په اشخاصو باندې ده، دا زکات المال نه دی، دا زکات النفوس دی، زکات النفوس والاشخاص دی، که نارینه وي که زنانه وي، که آزاد وي که غلام وي، د دې ټولو نه به ورکولی شي یوه پیمانه د خرماو یا یوه پیمانه د وربشو. عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې هر کله مدینې منورې ته د شام دغه سپین غنم راغلل، د معاویه رضی الله تعالی عنه په زمانه کې، معاویه صاحب دا فرمان صادر کړ او وی ویله چې زه نیم سواعه، یعنی دوه موده، د دې غنمو چې د شام دي معادل ګڼم، د یو سواع د خرماو سره یا د وربشو سره،
د دې مدینه منورې، ځکه چې دا ډېر کره غنم دي، ډېر پاک او ښایسته غنم دي. نو نیم سواع به صحابه کرام ورکوو، لکه دا حدیث به انشاءالله ورپسې هم نور واضح شي او ښکاره شي. دویم حدیث به هم پسې ووایو چې مسله ښکاره شي، او په مجموع کې به د حدیث د فوائدو نه ترې بحث وکړو. الحديث الثالث والسبعون بعد المئة يوصل دري أو ييم حديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاع من طعام أو صاع من تمر أو صاع من شعير أو صاع من أقت أو صاع من زبيب، فلما جاء معاوية وجاءت السمراء قال أرى مد من هذه يعدل مدين؟ قال أبو سعيد أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوصل دري أو يم حديث جديد رابي دي أبو سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان جد الخدري قبلي دي رضي الله تعالى عنه قال دا فرماي كنا منغو نعطيها جد صدقة الفطر وسرسايب وركولة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم در رسول الله صلى الله عليه وسلم بحيات او جنكي صاع من طعام يوفي ما نام من طعام شمراد دي الطعامنا ده صحابو باستلاكي غنم دي او صاع من تمر او يا بيو صاع في ما نور كولا من تمر ده خرما وقجرو او صاع من شعير يا بيو في ما نور كولا ده وربشو او صاع من اقت يا بيو في ما نور كولا من اقت د پنیر او صاع من زبیب یا به یوه پیمانه ورکوله من زبیب د وسکو د مییزو. فلما جاء معاویه هر کله چې معاویه رضی الله تعالی عنه راغې مدینې منورې ته په خپل دور خلافت کې وجاءت السمراء او د شام سپین غنم راورسېدل قال معاویه ویل ارا مدا زوینم زه سوچ کوم زه فکر کوم زما دا رایه ده مد من هذه چې د دې سپینو غنمو یو مد يعدل مدين دا دو مدينو برابر دي دو مدينو مدينو برابر دي زكا دا دير خست دي فاك دي او فايدة من دي. قال ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فرمائل اما انا هرچ زيم فلا ازال اخرجه ذهب هميشم چه يو صعب كرو باسم نم صعب دا غنم هم نو باسم كما كنت اخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لكثرنگ چه زوما او فرصو عمي استود محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بحيات او جنكي. دا راوي دا حديث ابو سعيد الخدري ده دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا زماني او دا غي دا جون او دا وقت دا سرسايا بيان منگو تاسو دا كي فرماي چه دا رسول الله پا جنكي با صحابة كرامو دا هر شي نفورا سواع ويست سرسايا كي بي وفع ما نوستلا ان شاء الله دا سواع بيان براش چه دا سواع سمران دا زده او سواعان چې دي سیعان په دې سیعانو کې فرق هم دی. د حجاز یو رقم یو اندازه دی او د عراق بل اندازه دی چې اندازه به انشاءالله تعالی بیان شي د الله په توفیق او مدد سره. دا وایي چې موږ به د غنمو د خرماو د وربشو د پنیر او د مییزو د دې ټولو نه پوره یو یو سواع ایسته چا سره به چې څه شی وو د هر انسان نه که هغه ماشوم وو که هغه لوی وو که هغه نر وه که ښځه یا د چا غلام وو ټول انسانان به په دې کور کې حساب شولو. واړه څومره دي مور د پلار دی بچی دي دا به ټول حساب شولو او د هر راجمع به م کړل او دا به مې مساکینو ته ورکړله. معاویه رضی الله عنه د خلافت په دور کې چې کله مدینې منورې ته راغی او د شام دا غنم مدینې منورې ته راورسېدل چې دا ډېر ښایسته غنم وو ډېر پاک غنم وو ډېر ښایسته غنم وو قیمتي وو نو ویې فرمایل چې زما دا رایه ده چې یو مد د شام د غنمو باید معادل د دو مدونو د غنمو د مدینې شي ځکه دا غنم بېکاره دي د دې قیمت اوچت دی د شام د غنمو. همدغه رنګه نیم سواع چې دوه مدو جوړېږي دا د پوره سواع قیمت ادا کولی شي. دا په خرماو کې وي که په وربشو کې وي که پنیر کې وي قرطو کې وي او که دا په مییزو کې وي. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه د دنه انکار وکړ ویې ویل چې نه تلک قیمت معاویه دا د معاویه رضی الله تعالی عنه خپله رایه ده موږ د رسول الله په زمانه کې پوره سواع ویستی دی د هر شي نه. رسول الله هم دا خبره کړې ده چې فرض صدقه الفطر صاع من تمر او صاع من شعير
د هر شي نه بیان کې چې راغلی دی نو پوره سا راغلی دی. لکه په حدیث د عبدالله ابن عمر کې ذکر شلو، زما دا طریقه ده چې زه به پوره سوا وباسم او نیم سوا به نه وباسم. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه په دې باندې رد وکړو، خو نور صحابه غلی پاتې شلو. ان شاء الله تعالی دا مسله به واضح کړو په وروستو درس کې چې نیم سوا د غنمو یا د وړو دا په سرسایه کې صحیح کیږي. په دې کې واته احادیث راغلی دي او د شیخ الاسلام ابن تیمیه او دغه د شاګرد ابن قیم هغه هم دا رایه ده د دغه احادیثو د وجې نه او د اجماع د صحابه د وجې نه چې یو ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه په دې کې صرف انکار کړی دی. د فقهاو آرا به ان شاء الله تعالی تاسو ته په دې باب باندې ذکر شي. اوس صرف موږ معنا د حدیث کو او د دې دواړو حدیثیانو نه چې کوم مسلې راوځي هغه بیانوو، او په بل درس کې به ان شاء الله تعالی هغه مسائل چې په هغې کې د فقهاو اختلاف دی چې اندازه د سوا څومره ده، آیا دا پنځه شپږ اجناس هم د دې نه به صدقه الفطر ورکول کیږي که قیمت او روپۍ صحیح کیږي، او حکم به ذکر کړو چې دا واجبه ده که مستحبه ده که سنت ده تفصیلا ان شاء الله تعالی. دا د دې حدیث معنا وه اجمالي چې ستاسو په وړاندې ذکر شوله. د دواړو حدیثونو نه یو څو مسلې ثابتېږي چې دا مسلې باید موږ تاسو یاد کړو. یو مسله ته دا ثابتېږي چې زکات الفطر یا صدقه الفطر یا سرسایه دا واجبه ده په اجماع د امت باندې، په اجماع المسلمین، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته قول د فرضه استعمال کړل، فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم صدقه الفطر. په دې مسله کې به نور تفصیل هم راشي پر روان درس کې. دویمه مسله دا ده چې صدقه الفطر باید په کور کې د هر وګړي نه دا به حسابېږي، که هغه ماشوم وي، که هغه لوی وي، که بوډا وي، که ښځه وي، که نر وي، که آزاد وي، که غلام، دا به ټول حساب شي. څو کسان دي؟ لس کسان دي، پنځه کسان دي، شل کسان دي، او د هر یو نه به سوا سوا یوه یوه پیمانه راټول شي د دغې شیانو چې کوم ذکر شولو، چې خرما دي یا میز دي یا پنیر دی او یا وربشی دي یا غنم دي، او دا به بیا مساکینو ته ورکول کیږي. یوه مسله چې لږ شاید د دې اشاره کړله په اختلاف کې، یوه زنانه ده چې هغه حامله ده او ماشوم یې په ګیډه دی، آیا دغه ماشوم چې په ګیډه دی دا به په سرسایه کې حسابېږي که نه به حسابېږي؟ د ده نه به سرسایه ورکول کیږي که نه به ورکول کیږي؟ نو په دې کې اختلاف فقهاو دی. اجمالا دومره واورئ چې د اکثر علماو په نسبت باندې مستحبه ده، ښه خبره ده چې دغه ماشوم چې د زنانه په خېټه کې دی د هغې نه دې هم سرسایه ادا شي، ځکه د بعض صحابو نه دا نقل ده: کان یعجبهم اخراجها عن الحمل وکان عثمان یخرجها عن الحمل. عثمان رضی الله تعالی عنه دا طریقه وه چې هغه به د هغه ماشوم سرسایه هم ورکوله چې هغه به د زنانه په خېټه باندې وو، لازېږېدلی به نه و. ځکه په دې کې حکمتونه دا دي، رسو به انشاءالله راشي چې دا د طهرة للصائم دا د روژه دار د روژې پاکوونکی شی دی، او طعمة للمساکین د مسکینانو طعمه او خوراک دی، د هغې په ژوند برابرېږي. په کار داری چې تفاؤلا نیک تفاؤل باید سړی ونیسي چې دا ماشوم به الله ماته پیدا کوي او روغ به وي او غټېږي به، نو وسره دې د هغې شکر ادا شي او سرسایه دې ته ورکړی شي د هغه ماشوم نه چې د زنانه په نس کې دی او لا پیدا شوی هم نه دی. څلورمه مسله ظاهر د حدیث دا دی چې کوم شیان په حدیث کې ذکر شلو همدغه شیانو نه دی سرسایه ادا شي او قیمت پکې نه دی راغلی، چې د دې شیانو قیمت واړول شي چې دا په څو روپۍ کیږي، یوه پیمانه غنم په څو روپۍ کیږي او روپۍ راواخیستل شي دا دې ورکړی شي. مشهوره رایه د مذهب د امام احمد بن حنبل هغه دا ده: تحديد الاخراج من الاشياء المذكوره، وغواي انه لا يجزئ غير هذه الاشياء مع وجود شيء منها. نو داغه دا رايا ده بكار دانه ده چه د نور شي نو ويستر شي، ځکه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم د دې شيانو نه د دغه پنځه شيانو نه زکات او صدقه الفطر او سرسایه ويستلې ده، او د نور شيانو نه ده ويستلې. همدارنګه د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله داغم دا قول دی، هغه دا قول کړلی چې د قوت البلد نه کوم شیان چې په یو ملک کې خوړل کیږي او انسان د هغې په ورکولو قادر شي
دا غیر ټول نو ور کول جایز دی. لکه دا مسله ان شاء الله په تفصیل سره وروسته راشي چې د قوت البلد دا معنا لکه حدیث کې وریجه نه دی راغلی یا جوارو ذکر نه دی راغلی، د جوارو نه یا د وریجو په ادا کولو سرسایه صحیح کیږي که نه صحیح کیږي. وایي شیخ الاسلام نظر داری چې صحیح کیږي، افضل دا ده چې مدقه شیان ورکړی شي چې کوم په حدیث کې دي. خو دا جایز ده چې کوم شیان د خلکو خوراکي غالبا په دغه وطن کې، په دغه ملک کې، په دغه ولایت کې، نو د هغې نه هم ایستل د دې صحیح کیږي. نو امام احمد بن حنبل رایه دا په افضلیت بنا شوله، او د شیخ الاسلام ابن تیمیه قول دا په جواز باندې بنا دی، جایزه ده. پنځمه خبره دا ده چې ظاهر حدیث د ابو سعید الخدری په دې دلیل دی چې د هر شي نه به پوره سوا ورکول کیږي. برابره ده که دا خرمای، که دا وربش دي، که دا مئیز دي، او که دا غنم دي، او که دا فنیر دي، او که دا نور دي، د دې نه به پوره سوا او پوره پیمانه ورکول کیږي. حدیث د ابو سعید الخدری رضی الله عنه په دې باندې دلیل دی. فقهاو کې دا رایه د امام مالک ده، امام شافعي، امام احمد بن حنبل، چې همدا قول د جمهور دی. امام ابو حنیفه رحمة الله علیه دا هغه په قول باندې دا جایز ده چې نیم سوا د غنمو نه ورکړی شي. نیم سوا په غنمو کې ورکول دا جایز دي. شیخ الاسلام ابن قیم په الهدا کې همدې ته اشاره کړې ده او دا مذهب یې قوي کړی دی چې نیم سوا په غنمو کې دا جایز دی او دا صحیح دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه هغه هم دا قول تایید کړی دی چې په غنمو کې نیم سوا ورکول دا جایز دی، او دا وایي قیاس دی د قول د امام احمد بن حنبل په کفاراتو کې. نو یو د افضلیت خبره ده او یو د جواز خبره ده. احوته و افضله دا ده چې پوره سوا ورکړی شي، او جایز دا ده چې په غنمو کې نیم سوا ورکړی شي. ان شاء الله تعالی دا قول به غوري، او یا دا په دې باندې حمل شي چې بعض انسانان مسلمانان مالدار دي، هغې وستلی د پوره سوا پوره سوا دې ورکړي، ځکه چې څومره زیادت کې ومن تطوع خيرا فهو خير له، سوچ نیکیو کې زیاتی کوي، زیاتې نیکۍ کوي، دا ورله غوره ده. او غریبانان هغه د نیم سوا ورکړي، ځکه چې دا په غریب او مالدارو دواړو باندې دی علی القول الراجح. غریب به ورکوي، مالدار به ورکوي، مالدار به غریبانانو ته ورکوي، او دا غریبانان فقیران به یو بل ته ورکوي. شپږمه مسله په حدیث کې هغه دا چې والافضل اخراجها فجر يوم العيد قبل الصلاة. دا هم د فقهاو ترمنځ باندې لږ اختلافي ده، چې لږ شانتې اشاره ورته کوو. افضله خبره دا ده چې د اختر د لمانځه مخکې مخکې ادا شي، او دا د فقهاو قول دی چې د اختر د لمانځه مخکې به ادا کیږي. که چیرته یو سړی دی وروسته د لمانځه نه دا سرسایه ادا کړله، نو د امام احمد بن حنبل په نسبت باندې دا مکروه ده. او یوم العید د اختر فرض به نه ورکوي، بالکل مخکې به ورکوي، او حرام ده بعده د اختر د لمانځه وروسته وایي دا حرام ده، بالکل صحیح کیږي. او په نسبت د نورو جمهور فقهاو باندې هغوی دا وایي چې قبل الصلات جایز ده، خو افضله دا ده چې به یوم او یومین یوه ورځ یا دوه ورځې مخکې دې ورکړی شي. امام ابن حزم دا قول کړی دی، هغه سړی چې سرسایه د لمانځه وروسته کی وایي دا مرتکب د حرامو شو. وایي ځکه امام بخاري رحمة الله علیه حدیث نقل کړی دی، رسول الله وامر بها ادى قبل خروج الناس الى الصلاه. ونبي كريم صلى الله عليه وسلم امر کړی دی په دې خبره باندې چې سرسایه دی ادا کړی شي د مسلمانانو د وتلو نه وړاندې وړاندې، عیدګاه ته لا به وتی نه او دا به ادا کولی شي. په دې رابطه باندې یو حدیث هم موجود دی، امام ابو داود بن ماجه نقل کړی دی، رسول الله فرمایي فمن اداها قبل الصلاه فهي زكاه مقبوله. چا چې د اختر د لمانځه مخکې دا سرسایه ادا کړله، نو دا زکات سرسایه مقبوله ده، د الله قرآن دی، خپل وخت او خپل ځای کې ادا شوله. ومن اداها بعد الصلاه، چا دې د لمانځه نه وروسته ادا کړله، فهي صدقه من الصدقات، دا یو خیرات دی د خیراتونو نه. او هغه سرسایه چې کوم حکم دی هغه ادا نه شو، هغه فضیلت پرې حاصل نه شو، هغه فواید او فائدې چې په سرسایه کې دي هغه حاصلې نه شولې، یوه صدقه وکړله. اومه مسله دا ده چې آیا د دې تقدیم د شپې د اختر نه مخکې ورکول جایز دي که نه دي، وهل یجوز تقدیمها قبل لیلة العید. امام ابو حنیفه رحمه الله د دې دا قول دی چې یو کال یا دوه کاله وړاندې هم سرسایه سړی ورکولی شي، د راروان کال وس ورکولی شي، د دو کلونو هم ورکولی شي. او دا قیاس کوي په زکات المال باندې. اگر که دا زکات زکات النفوس دی، د دې قیاس یې کړلی په زکات الاموال، چې
رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تر د عباس نه د دوه کالو زکات مخکې اخستی وو. نو په زکات قبل الاجوب یا قبل سنتین او سنتین دا اخستلی شي. نو همدغه رنګ و یو کال مخکې دوه کاله د دوو کالو د یو کال مخکې د دوو کالو وړاندې سرسایه اخستل هم جایز دي. امام شافعی جواز ورکړی دی چې د رمضان په میاشت کې اخستلی شي، د اول د رمضان نه تر اختر د ورځې پورې چې څنګه سرسایه ورکولی شي دا جایزه ده. چا چې ورکړله او د رمضان په میاشت کې به ورکوي، د رمضان د میاشت نه مخکې به نه ورکوي، د رمضان په میاشت کې به ادا کوي. امام مالک دا قول لی لانه لا يجوز تعجيلها مطلقا. وی امام مالک رای داره چې د دې تعجیل او د دې مخکې ادا کول دا په کار نه دي. وی دا داسې حکم لري لکه منز منز وی مخکې د وقت نه ادا کیږي. وی وکذلک صدقه الفطر، صدقه الفطر او سرسیم د وخت نه مخکې نه ادا کیږي. او امام احمد بن حنبل دا څلورم قول دی، هغه وای جایز ده خو یوه ورځ یا دو ورځې د اختر نه مخکې ورکولی پکار دي. وقت دا دی چې یوه ورځ یا دو ورځې وړاندې صدقه الفطر دا ادا شي. اول د رمضان هم دلیل نشته دی، یو کال مخکې او د دو کالو مخکې ادا کول په دې هم دلیل نشته. و امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث نقل کړی دی او عمل د صحابه وی نقل کړی دی، کانو یعطون قبل الفطر بیوم او یومین. د صحابه و طریقه دا وه چې هغوی به د اختر نه یوه ورځ یا دوه ورځې مخکې سرسایه ورکوله. او وکانو د یکانو ضمیر چې دی مراد د دې نه صحابه دي، او صحابه خلک دي چې د هغوی اقتدا په کار ده په امت باندې. هغوی په مراد د رسول الله په مراد د وحي په مقاصد الشریعت باندې ښه پوهېدل. د هر چا نه مباشر شاګردان دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ضرور چې هغوی کوم کار کوي همدقه دین دی، د هغوی اتباع په کار ده. دا قول ظاهر کې ځکه قوي دی چې دا عمل د صحابه دی، او صحابه کرام چې کوم عمل کوي دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وي، د ځان نه کوي. صحابه کرامو د ځان نه کارونه نه کوله. په کار دا د امت ته چې د صحابه کرامو اقتدا وکړي او صحابه پسې لاړ شي. کوم کار چې صحابه کړی د مقه دین دی، نو په کار دا ده چې سرسایه یوه ورځ یا دوه ورځې د اختر نه وړاندې ادا شي. دا زمونږ او ستاسو د سرسایه په باره کې د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث او حدیث د ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنه د هغې متعلق باندې درس و. راځو یو څو مسلو ته. یوه مسله پکې دا ده چې صدقه الفطر حکم څه دی، آیا دا سرسایه واجب ده که فرض ده؟ نو جواب دا دی چې په دې کې دو مذهب دي، دو رایې دي. یو رای د جمهور اهل العلم ده، هغوی د واجب او د فرض فرق نه کوي. نو سرسایه ته هغوی واجب وایي په معنا د فرض، چې دا سرسایه فرض ده. او امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د فرض او د واجب فرق کړی دی. هغه وایي الفرض ما ثبت بدلیل قطعی لا شبهة فيه. وایي فرض هغه ته وایي چې په دلیل قطعي ثابت دی چې شبهه پکې نه وي، او واجب دی ته چې ما ثبت بدلیل فيه شبهه، په داسې دلیل باندې ثابت دی چې په هغه کې شبهه وي. شبهه دا معنی چې احتمال پکې د خطا او د ثواب موجود وي، لکه اخبار احاد. او هر هغه شی چې په هغه کې احتمال د خطا نه وي، لکه اخبار متواتره یا د قرآن کریم دا جلی وحي، وایي په دې فرض ثابتیږي. او په خبر واحد باندې په ده باندې چې دی یو شی ثابت شي، نو دا واجب دی. دا دوه قولونه شولو، یو د جمهور اهل العلم او یو د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه او د مذهب حنفی د فقهاو. د دوی په نس باندې هغوی وایي چې صدقه الفطر واجبه ده، ځکه چې دا په اخبار احادو باندې ثابته ده، او اخبار احاد د دوی په نس باندې فرضیت نه ثابتوي. د دې وجې نه هغوی په وجوب باندې قول کړی دی چې سرسایه واجبه ده. اکثر اهل علم او جمهور فقها چې په هغوی کې دا مذاهب ثلاثه او نور په دې کې شامل دي، هغوی وایي چې نه، دا فریضه ده، فرض ده. د دې لپاره یو دلیل دا وایي، وایي امام بخاري حدیث نقل کړی دی، که دا مخکې چې کوم حدیث مونږ ذکر کړو، حدیث د عبدالله ابن عمر په روایت باندې قال، دا فرمای فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر، فرض کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم سرسایه، زکات الفطر سرسایه. دلته زکات لفظ راغلی، هلته صدقه الفطر، دلته زکات الفطر ده. زکات الفطر یعنی سرسایه
دا رسول الله فرس کړی دا سعا من تمرین یو سعا د خرماو یا سعا د وربشو علی العبد والحر په غلام ازاد والذکر والانثى نارینه او ښځینه والصغیر والکبیر ورکوټ لوی من المسلمین د مسلمانانو وامر بها او رسول الله امر کړی دی ان تؤدا قبل خروج الناس الى الصلاه چې دا د ادا کړی شي مخکې د خلکو د وتلو نه عیدګاه ته عیدګاه ته بله مسلمانان نه یوتي او باید دا ادا کړی شي. امام بخاری په دې باندې باب هم تړلی دی, باب فرض صدقه الفطر. وای باب دی په بیان د دې کې چې صدقه الفطر چې ده دا فرض ده. او بیب سے نقل کړی دی, ورا ابو العالیه وعطاء وابن سیرین صدقه الفطر فریضه. دا ابو العالیه په نسبت باندې, دا عطاء په نسبت باندې, دا ابن سیرین په نسبت باندې صدقه الفطر چې وا دا فرض ده. نو دوی وای چې فهذا نص صریح فی ذلک, و اذا صریح نص دی په حدیث کې الفاظ صریح راغلی دی چې رسول الله فرض, رسول الله لفظ د فرض راغلی دی. نو د عدول چې کیږي دا به یو دلیل باندې کیږي. حدیث د عبدالله ابن عمر دا روایت ته په سند باندې صحیح دی, او صحابی ډیر پوهیدونکی دی د رسول الله په مراد باندې د نورو خلکو نه. که چیرته فرضنه مراد بل شی وي, نو لفظ د وجبه یا وجب د سنه رسول الله زکات الفطر, بل لفظ به وجبه راغلی وي یا به د سنه راغلی وي, سنت طریقه ګرځولې ده. نو لفظ د فرضه دا نس صریحی دی په فرضیت د صدقه الفطر کې جمهور دا وای. او دا رایا ظاهرا قوي ښکاره کیږي چې سرسایه په مسلمانانو لازمی ده, لکه څرنګه چې روژه لازمی وه چې دا د بدن عبادت و, نو دقلته په آخر کې د مال عبادت هم لازمی دی. یوه معنا وعلى الذين يطيقونها فدية طعام مسكين کې شیخ الاسلام ابن تیمیه غالبا دا معنا کړې ده, هغه کسان چې روژه نیولی شي نو هغوی به سرسایه ورکوي. یو احتمال د یوې توجیه هلته دا هم شوی دی, وایي د قرآن نه هم دا ثابته ده, قد افلح من تزکا, او یا دا نور او یا د دغه ځایونو لفظ د فرضه په دې کې صریح دی. د حدیث د عبدالله ابن عمر د دنه عدول چې کیږي, د دنه ختل چې کیږي, دا یو قوي دلیل غواړي. دویمه مسله دا ده چې آیا د صدقه الفطر دپاره نصاب شرط دی؟ د مال نصاب ورته شرط دی, لکه څنګه چې زکات دپاره شرط دی, او که د صدقه الفطر دپاره نصاب د مال شرط نه دی. نو مسله دا ده چې په صدقه الفطر کې چې تاسو هر څومره احادیث وګورئ, نو چیرته به دا فایده نه کوي چې دومره اندازه مال چا سره و نو په ده باندې سرسایه شته دی, او که دومره مال ورسره نه و نو بیا پرې سرسایه نشته دی. ځکه یو زکات المال دی, یو زکات الفطر دی. دا زکات الفطر زکات الشخص دی, دا د انسان پاکوالی دی, لکه څرنګه چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ورکولو دپاره د دې حکمت هم دقه ښودلی دی. نو نصاب د دې لپاره شرط نه دی. غوره قول په دې کې دا دی چې دا واجبه ده او دا فریضه ده په هر هغه چا باندې چې د دې صدقه الفطر د ادا کولو طاقت صرف لري. امام ابو داود په اول جلد 1469 صفحه کې, صاحب د مشکات اول جلد 1068 صفحه کې یو حدیث نقل کړی دی د عباده ابن ثعلبه ابن ابي سعير عن ابيه فروایت سره. قال دا فرمای, قال رسول الله صلی الله علیه وسلم, رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی سرسایه په باره کې, سعا من بر, یوه پیمانه د غنمو ده, او قمح, یا لفظ د قمح ویلی دی یا لفظ د بوري ویلی دی. قمح او بر غنمو ته ویل کیږي, دواړه یو شی دی. عن کل اثنین صغیر او کبیر, د هر دوو کسانو نه به یو سعا ورکولی شي, که هغه ورکوټی ده که غټ دی, حر او عبد, ازاد دی که غلام, ذکر او انثى, نارینه دی که زنانه. اما غنیکم فیزکیه الله, هر چی غنی دی الله به پاک کی. و اما فقیرکم فیرد علیه اکثر مما اعطاه, هر چی فقیر دی دا به هم ورکوي, مسکین او فقیر به دواړه ورکوي. الله جل جلاله به غنی په دې مال ورکولو باندې پاک کی, صدقه مال به هم پاک شي او د ده دا روژه به هم پاکه شي. و اما فقیرکم, هر چی فقیر دی, فقیر دی فقیر ته ورکی, زکا فیرد علیه, په ده به واپس شي, اکثر مما اعطا, ډیر د هغه مال نه چې ده ورکړی دی په سرسایه کې. دا په دې نه خفه کیږي چې ما سرسایه ورکړله, الله جل جلاله به ده له نور مالونه ورکي, نور اغنیا به لګیږي, او ده له به ډیرې سرسایهګانې ورکي, دا دې هم ورکي او نور به هم ورکي. و اسناده صحیح, او په اعتبار د سند منې دا حدیث صحیح دی. اما غنیکم قول چې دی امام بحقی
دا اضافه کړی دی. واما غنیکم فیزکیه الله, وایي په دې زیادت کې چې په روایت د بیحقی کې د نعمان بن راشد په نامه یو سړی دی, هغه صدوق سیء الحفظ, ښه رښتینی سړی دی خو حافظه کمزورې وه. او کوم چې ابو داود نقل کړی دی د هغې سند وایي صحیح دی. همدارنګه فقیر او غنی به دواړه ځکه ورکوي, نصاب پکې شرط نه دی, چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صدقۃ الفطر د ادا کولو دپاره حکمت بیان کړی دی. انه صلی الله علیه وسلم جعل صدقۃ الفطر طهرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین. محمد رسول الله فرمای, و اذا صدقۃ الفطر جديده د صائم او د روجدار دپاره دا کارون نه چې دنه شوی دی چې لغو کارونه دی یا د شهوت خبرې دی چې خوند ته اخستې لري په دې خبرو سره عباسیات کړی دی, دا به محو شي, پاک به شي روژه چې دا غي په سبب باندې په روژه کې خشنتوب راغلی دی او هغه خیره نه شوی ده, دا په دې باندې پاک شي. همدارنګه تعمل المساکین دا نو دې حکمت کې خو فقیر هم حاجت لري, ځکه فقیرانو نه په نسبت د مالدارانو لغو او رفس ډیر کیږي, هغه په ډیرو مشکلاتو کې اخته ای. نو دا هم دې حکمت ته دې خبرې ته ضرورت لري چې د ده روژه دفاع کړی شي, نو غریب و مسکین دی هم ورکی. امام شوکانی فنیل لوطار کی فرمائی, وقال مالک والشافعی واحمد واسحاق والمؤید بالله في احد قولی انه يعتبر ان يكون مخرج الفطره مالكا لقوت يوم وليله, وای خبر معتبر دادا ان يكون مخرج الفطره چې صدقه الفطر ورکون کې وای دومره مال صرف ولري چې هغه د وی ورځ او شپې څخه خوراک ولري. داد امام شافعي امام احمد بن حنبل اسحاق و امام مالك قول ده لانها طهره للصائم زكادار الصائم ودروجدار روجا باكي ولا فرق بين الغني والفقير او د فقير او د غني هو بديك فرق نشتري في ذلك. ويؤيد ذلك ما تقدم من تفسيره لمن لا يحل له السؤال بمن يملك ما يغديه او يعشيه, وهذا هو الحق لان النصوص اطلقت لم تخص غنيا ولا فقيرا ولا مجال للاجتهاد في تعيين المقدار الذي يعتبر ان يكون مخرج الفطره مالكا له ولا سيما, والعله التي شرعت لها الفطره موجوده في الغني والفقير وهي الطهره من اللغو والرفث, واعتبار كونه واجدا لقوت يوم وليله امر لا بد منه لان المقصود من شرع الفطره اغناء الفقير في ذلك اليوم كما في الحديث اغنوهم في هذا اليوم. خلاصه دي عبارته غدا شولا چې غنی او مالدار دواړه دې د ضرورت لري چې دې روژه دې پاکه شي. او محمد رسول الله بیا دا قول کړی دی چې فقیران په دې ورځ کې د سوالونو نه غنیان کوي او په دې خپلو خوشحالیو کې شریک کوي. و دا ټولې خبرې د دې دلالت کوي چې غنی او مالدار به ټول دا ورکوي, غنی او مالدار دا به فقیر ته ورکي او فقیران دې خپلو منځونو کې ورکي. او په دې دې دا نه خفه کیږي چې زه سرسایه ورکم نه, نور غنیان بدله انشاءالله د ده د مال نه ډېر څه ورکي. ومجمع الزوائد كحديث عن أبي هريرة في زكاة الفطر على كل حر وعبد ذكر أو أنثى صغير أو كبير فقير أو غني من تمر أو نصف صاع من قمح, رواه أحمد بإسناد صحيح. إمام أحمد بإسناد صحيح سرى أبو هريرة رضي الله تعالى هنا حديث نقل كرده أغفر ماي رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر فحر آزاد باندې, غلام باندې, نارینه باندې, زنانه باندې, ورکوټي باندې, لوی باندې, فقیر او غنی دواړو باندې. لفظ د فقیر پکې صریح راغلی دی, لفظ د غنی پکې صریح راغلی دی چې غنی به مور کوي, فقیر به مور کوي. دا حدیث په مجمع الزوائد اتیم ایمه صفحه دویم جلد. او من تمر دا به د خرماو او نصف صاع من قمح یا نیم صاع من قمح د غنمو. امام احمد روایت کړی بسناد صحیح. امام ابن حجر د دې حدیث تقویه ته په فتح الباری کې اشاره کړې ده چې دا حدیث په اعتبار د سند باندې بالکل دا صحیح دی. نو دا خبره ثابته شوله د دې ټولو روایتونو نه چې نصاب د دې دپاره شرط نه دی, چې دې دپاره د نصاب شرط شي چې دومره مال سړي سره ونو صدقۃ الفطر به ورکوي او که دومره مال وسنو صدقۃ الفطر به نه ورکوي. حق خبره دا ده, والحق هغه دا ده چې دا زکات النفوس دی, دا طهرۃ للصائم دے, دا صائم دا روجہ دار روجہ پا دے پاکیگی برابر ادا کاغ غنی وی کمالدار وی
پدې کې نصاب شرط نه دی البته خپل خوراک سره نشته نه به څه شی ورکړي هغه دې ته انتظار وکړي چا چا سرسایه ورکړله درې کسانو څلور کسانو نو دا یو دې راواخلي یو زیادار خپل سرسایه هم پې ادا کړي غریب دې غریب ته ورکړي او مالداران دې غریبانانو ته ورکړي پدې دې نه ویریږي چې موږ سرسایه ورکړو موږ به نور هم غریبانان شو نستا روژه به هم پاکه شي ځکه دا زکات النفوس دی طهرة للصائم دا د روژه دار په دې سره روژه پاکیږي دریمه مسله هغه دا ده چې آیا په غنمو کې صدقه الفطر چې غنم پکې ادا کیږي نیم سوا د دینه معتبر دی که نه دی نو په دې کې قول راجح هغه دا دی چې په غنمو کې نیم سوا نیمه فیمانه دا صحیح کیږي په غنمو کې دا قول په فقهاو کې د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه دی د شیخ الاسلام ابن قیم دی د شیخ الاسلام ابن تیمیه د دوی قول دی دوی راجحه کړی دی په فقهاو کې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه دا رای هم دا راجحه قول دی چې نیم سوا په غنمو کې دا کافی کیږي د وجه د دلایلو نه یو دلیل پکې حدیث دی چې امام بخاری نقل کړی دی د ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنهنه چې کوم موږ اوس نقل کا زمونږ په درس کې دا حدیث تیر شو عن ابي سعيد الخدري قال كنا نعطيها في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم صاع من طعام ابو سعيد الخدري فرماي منغو چې رسول الله په زمانه کې بم زکات الفطر یا سرسایا ورکولا پوره پیمانه من طعام د غنمو یا بم پوره پیمانه ورکولا د خرماو یا بم پوره پیمانه ورکولا د وربشو یا بم پوره پیمانه ورکولا د مییزو فلما جاء معاويه هر چې معاويه راغی وجاءت السمراء او د شام دا سپین غنم راغلل قال نو معاویه صاحب ویل ارا مدا من هذا یعدل مدین زما رایا دا ده زه وینم دا خبره چې یو مد د دې غنمو مساوي دی د دوو مدو د مدینې منورې د غنمو یا د خرماو یا د وربشو سره ځکه دا قیمتي دي او دا ښایسته دي او فایده مند دي په روایت د ابو داود کې هم داسې راغلی فاخذ الناس بذلک صحابه و په دې منې عمل شروع کو چې نیم سوا به د غنمو ورکوو نیم سوا او د خرماونه او د وربشونه به پوره سوع ورکو په دې کې یو صحابي په دې کې انکار کړی دی فقال ابو سعید چې ابو سعید الخدری سعد بن مالک بن سنان فاما انا هر چې زه یم فلا ازال اخرجه ابدا ما عشت زه به همیشه تر څو چې ژوندی یم پوره سوع به ورکومه ځکه د رسول الله په زمانه کې موږ پوره سوع ورکو د یو صحابي د دې نه انکار کړی دی او نور ټولو صحابه نیم سوع په دې سکوت کړی دی نو دلیل دلته دا دی طریقه د استدلال دا ده چې د معاویه رضی الله تعالی عنه دا قول چې ارا مد من هذا یعدل مدین که چیرته د سنت د رسول الله خلاف وی نو په صحابو کې به یو صحابي صرف خلاف نه کولی بلکې ټولو صحابو به د دې خلاف کړی وی چې موږ دا ستا خبره نه منو د نورو صحابو په دې باندې اتفاق د اجماع حیثیت لري نو هر چې ابو سعید الخدری دی نو دلته مسله دا ثابته شوله چې یو په غنمو کې هم افضله ده یو جایزه ده جایزه داره چې نیم سوع ورکی نیم سوع پکې جایز دی ابو سعید الخدری په افضل باندې عمل کو چې هغه پوره سوع دی او د معاویه رضی الله تعالی عنه دا عمل او سکوت د نورو صحابو دا مخالفت د سنت نه دی دا د جواز مرتبه ده ځکه نور روایتونه په دې باب باندې صریحه موجود دي دویم روایت د دې دپاره چې نیم سوع او نیمه فیمانه دا په غنمو کې صحیح کیږي ما رواه الطحاوی و احمد وابن ابي شیبه عن عروه بن الزبير ان اسماء بنت ابي بكر كانت تخرج على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اهلها الحر منهم والمملوك مدين من حنطه او صاع من تمر بالمد او بالصاع الذي يقتاتون به امام طحاوی حدیث نقل کړی دی امام احمد بن حنبل ابن ابي شیبه په روایت د عروه بن الزبير دا وایي چې اسماء بنت ابي بكر د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور دا د رسول الله په زمانه کې وه چې د خپل خاندان او د کور د ماشومانو د کور د خلکو نه به یې که هغه ازادو که غلامانو دوه موده یعنی نیم سوع د غنمو او پوره سوع د خرماو دا په سرسایه کې ورکوه پوره سوع د خرماو یا نیم سوع دوه موده نیم سوع راځي دا یې د غنمو ورکوه په هغه سوع باندې چې اوس خلک په هغې باندې تعامل کوي چې په مدینه منوره کې دی وإسناده صحيح ده دي روايات من طحاوي نقل كره ده أحمد بن حنبل ابن أبي شيبة ده هم في اعتبار ده سند سر سيده أسماء بنت أبي بكر شي طريقة استدلال ام دادا شي أسماء بنت أبي بكر صديق رضي الله تعالى عنه شي مدين وركي وده عمل ده رسول الله ده أو ده ده جواز مرتبة ده كي چرت ده جائزة نوه ضرور بده ده مسألة پختنه كره
دا عمل به نکولې، یاد رسول الله نه خبره نه وي، نو ولې به دا کار کوو؟ ومنها ما ذكره الالباني في الصحيحه، دريم قول داري امام الالباني في سلسله الاحاديث الصحيحه كي يو حديث نقل كره دي في روايه الثعلبه عن ابيه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ادوا صاع من بر، اداك يو صاع من بر او قمح دغنمو بين اثنين دو كسانونا، يو صاع دغنمو دو كسانونا اداك، او صاع من تمر او صاع من شعير عن كل حر، او يا يو صاع اداك كرا د خرماو، او یا یو سوع کورا دا کې د وربشو د هر آزاد غلام ورکوټ او د غټنه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې فرق کړی دی په مابین د خرماو او د وربشو، دا یو طرف ته دی او غنمې بل طرف ته کړی دی. یو سوع غنمې د دوو کسانو ادا کړی دی، او پوره سوع خرما او پوره سوع وربشې دای دی یو یو نه ادا کړی دی. اخرجه الدارقطني، امام دارقطني ده حديث نقل كره ده امام احمد بن حنبل، وقال وللحديث شواهد كثيره، فهذا نص صريح، ده صريح نص ده بدي خبرك شي نم سوا ده غنمو ده كافيكيغي بسرسايكي ده يو شخصنا. سلورم دليل، قال الالباني في تمام المنه ردا على سيد سابق، سابق باندي شدا صاحب فقه السنه ده باغ باندي درت كره ده، وبيوش إنه صنيعه يشير إلى أنه ليس لمذهب أبي حنيفة القائل بإخراج نصف صاع من قمح دليل غير ما جاء في حديث أبي سعيد من تعديل معاوية مدين من القمح بصاع من تمر، وليس الأمر كذلك، بل فيه أحاديث مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم أصحها حديث عروة بن الزبير فذكره، ثم قال في الباب آثار مرسلة ومسندة يقوي بعضها بعضا كما قال ابن القيم في زاد المعاد، وقد ساقها فيه فليراجعها من شاء. فرمای امام الباني و تمام المنكي فسيد سابق باندې دل ترت کړي دي، هغه وای چې صرف د امام ابو حنیفه رحمت الله عليه سره په دې باب باندې چې نیم سواد غنمو د قول دې دا جایز دی صحیح دی، او بغیر د حدیث د معاویه رضی الله تعالی عنه چې ابو سعید کو نقل کړي نه نشته، امام الباني په دې رد کړي چې نه دلته حدیث نور موجود دي چې هغه مرسل دي، یا احادیث مرسله موجود دي چې زنه د زنو قوی کوي، او دا مسله دې ثابتېږي. بي وايش أن الواجب في صدقة الفطر من القمح نصف صاع، واجب في صدقة الفطر كي غنمنا نيم صاع، وهو اختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية ذا قول وركر ذا لك كما في الاختياريات، لك اختياريات الشيخ الإسلام ابن تيمية بتم صفحة. وإليه مال ابن القيم، ابن القيم فالهداك وزاد المعاد كي أم ديتا ميلان كر ذا شدا قول سيدي نيم صاع غنم ذا كافي كيجي في صدقة الفطر كي. امدارنگ امام ابو داود یو حدیث نقل کړی دی د عمر بن الخطاب نه انه جعل نصف صاع من بر مكان الصاع من هذه الاشياء، عمر بن الخطاب پخپل د نیم صاع د غنمو دا په زید یو صاع باندې تعین کړی وو، د نورو شیانو نه پوره صاع د خرماو نه او زبیبو نه او نیم صاع د غنمو نه، دا فتوا د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه هم وه. فقم دلیل، امام ابو داود نقل کړی دی عن ابن عباس إن أنه خطب في آخر رمضان على منبر البصرة، وعبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه في رمضان في آخر كي في بصرة في مسجد كي في منبر بان خطبه وركلا، أو فقال ويبال عبد الله ابن عباس دي خلق تأخرجوا صدقة صومكم، يا مسلمانان تاسو دخبل روجي صدقة أباسي، فكأن الناس لم يعلموا بويا كي خلق بنشلو. عبد الله ابن عباس بدي بويشو كي دا خلق زمان بدي خبر بنشلو كي دا صدقة الفطر لا سشيي، فقال من هنا من اهل المدينه، نبي بالا سوق شتر مدينه والا زمون ملګری د مدینه خلق، نو خلق اشاره وکړه چې اول نشته، نو اواز وکړه قوموا الى اخوانكم فعلموهم فانهم لا يعلمون، فاسق دا ورونه پوی کی تاسو او دوی پدی باندې نه پویږي چې دا سر سایه څه ده. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الصدقه، او به بیان وکړه وی ویلا چې فرض کله رسول الله دا صدقه سر سایه صاع من تمر یو صاع پیمانه د خرماو او شعير يا دور بشو او نصف صاع من قمح يا نم صاع د غنمو على كل حر ومملوك، فهر ازاد غلام ذكر صغير او كبير دام شمي كلوي. فلما قدم علي هركل علي رضي الله تعالى عنه راغ راى رخص السعر او ولد الجدار الخنم خشبي دي، قال نو علي سيفم دق من برماني فبصرك ولاله شكم عبد الله بن عباس بفتوى كري، وقال اوسع الله عليكم الله بتاسو فراخيرا واستدي خلقو، فلو جعلتموه صاعا من كل شيء كتاسو وست هرش نفور صاع ورك نداب خي. ورجاله ثقات او دي روايات راوين چي دي دا سقة خلق دي، الا الحسن البصري لم يصرح في السماع عن ابن عباس، مگر دوم رده چه حسن بصري نو روايات بسند کشتره دي تصريح في السماع ندك لدى عبد الله ابن عباس نام.
دی حدیث ته که تاسو وګورئ نو عبدالله ابن عباس نصف صاع من قمح دا ذکر کړ چې نیم صاع به د غنمو یې دا ورکوئ او دا خلک په دې نه پوهېدل چې سرسایه څه شي ته وایي. علی بن ابی طالب چې کله راغی هغه په همدقې منبر باندې بیان وکړ نو هغه دوه شیان حس کړل، یو دا و چې د دې خلکو په اسلام کې ډېر وخت شوی و، سرسایهګانې یې ورکړې وې، او دویمه دا و مالداري هم پرې راغلې وه، غنیمتونه یې اخیستلي و، مالداران شوي و. نو عبدالله ابن عباس ته جواز حکم وکړ په هغه زمانه کې ځکه دا خلک د دې سره عادت نه و. او علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه د افضل حکم وکړ چې افضله داره چې تاسو اوس الله مالداره کړیستئ نو فوره سوع ورکوي. د دې وجنه قال ابن القیم كان شيخنا يقوي هذا المذهب وإذا أستاذ شيخ الإسلام ابن تيميم دا مذهب قوي كوه جائزة دارة چه نمسوع دا غنم ورقلشي أفضل دارة چه بورا ورقلشي لكسنگا چه فتوى دا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه دا نمسوع وا چه خلق آغي وقت مالدارم نو أو عادتم نو دا دي زكاة الفطر سرا هر کل چه عادت شلو في إسلام كي وخو شو وعلي رضي الله تعالى عنه عبد الله بن عباس من رد ونكو دا أفضل بيان ورتوكو چه وستاسو مالدار است خير ده وس په دې کې لحاظ دې غریبانانو وکي پوره سوع ورکي. نو دا مسله په شپږو روایتونو باندې ثابته شوله چې نیم سوع په غنمو کې ورکول دا جایز دي. سوع څه شي ته وایي؟ سوع څومره اندازه ده؟ د دې بیان به انشاءالله په راروان درس کې تاسو ته وړاندې شي چې سوع څومره اندازه، نیم سوع او سوع دا ذکر شو. دویمه مسله به دا وړاندې شي چې آیا د اجناس ورکول ضرور دي که نه، قیمت ورکول هم دا جایز دي، ورکولی شو ان شاء الله. په دې رابطه به راروان درسي، امید مې دا دی چې هغه درس هم را سره واورئ تر څو مو په دې رابطه باندې معلومات ترلاسه کړئ او زموږ استاسو د عبادتونو ټول په دلیل باندې بنا شي او زموږ استاسو ټول ژوند د رسول الله په صحیح طریقه باندې روان شو، په صحیح لار باندې روان شو، ژوند هم روښانه شي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قسمت مستا پر مینا کی منظور کی مولا، زڑ گئی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا. اللہ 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 کردک لگونا ہوئیم عاصد زمانویم عاصد زمانویم کندک لگونا ہوئیم عاصد زمانویم عاصد زمانویم ہر عائب نی پچھو غرہ مستور کی مولا ہر عائب